آخر هم طالبانو له پاکستان څخه د خوست او کونړ شهیدانو غچ واخیسته. دا چې څنګه څومره پاکستانیان یې وژلي دي، چیرته یې وژلي دي، څنګه یې وژلي دي. بلخوا ملا حسن اخوند شهباز شریف ته څه خطرناکې خبرې کړي دي. دا مهم خبرونه په همدې ویډیو کې وګورئ. د شمالي وزیرستان په دیواګر سیمه کې د وسله وال برید په ترڅ کې درې پاکستاني پوځیان وژل شوي دي. د امریکا غږ دیوې څانګې د راپور له مخې د پاکستان دولتي رسنیو نن شنبه یعنی د اپریل په 3مه د دغه هیواد د پوځ مطبوعاتي ادارې له قوله ویلي دي چې دغه سرتیری د افغانستان له لورې په ترهګریز برید کې وژل شوي دي. د امریکا غږ دیوې څانګې د پاکستاني رسنیو له قوله ویلي دي چې پاکستاني پوځ د برید پر مهال وسلوالو ته هم مرګ ژوبله اړولې ده. بلخوا د پاکستان د پوځ مطبوعاتي ادارې په یوه بل اعلامیه کې ویلي دي وړمه شپه د بلوچستان ایالت اوران سیمې ته نږدې کاهان سیمه کې د دغه هیواد یو سرتیری د وسلوالو په برید کې وژل شوی دی. د پاکستان پوځ ویلي دي چې په متقابلو ډزو کې وسلوالو ته هم مرګ ژوبله اړولې ده. تر دا مهاله پر پاکستاني پوځ د تازه بریدونو مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې نه دی منلې، خو تر دې مخکې پاکستاني طالبانو یعنی ټي ټي پي په روژه کې د پسرلنیو عملیاتو په پیلېدو خبر ورکړی و. د یادونې وړ ده چې د روانې اپریل میاشتې پر 15مه د شمالي وزیرستان په دیاګان سیمه کې هم د وسلوالو په برید کې 8 پاکستاني عسکر وژل شوي و. تر یاد بریدو وروسته د افغانستان په خوست او کونړ ولایتونو کې پر ملکي وګړو د پاکستان د هوایي بریدونو راپورونه ورکړل شول. په خوست ولایت کې د طالبانو سیمه ییز چارواکو د اپریل پر 14مه امریکا غږ ته وویل چې د دغه ولایت په سپیری ولسوالۍ کې د پاکستان په هوایي بریدونو کې 120 ملکي وګړي وژل شوي او 22 نور ټپیان شوي دي. د دې تر څنګ د کونړ په ولایت کې د طالبانو د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس مولوي نجیب الله امریکا غږ ته وویل چې په همدغه شپه د شلتن ولسوالۍ په چوګام سیمه کې د پاکستاني ملیشو په توغندیزو بریدونو کې 6 ملکي وګړي وژل شوي دي. د طالبانو حکومت د پاکستان د هوایي ځواکونو د برید غندلی دی. ویاند یې زبیح الله مجاهد په خپله ټویټر پاڼه باندې لیکلی دي چې پاکستان دې بیا اشتباه نه تکراروي او د افغانانو حوصله دې نه ازمایي چې په خبره یې بدې پایلې به ولري. خو نه یې دې ویلي چې څه ډول بدې پایلې. د پاکستان پوځ د دغو هوایي بریدونو په اړه لا تر دې دمه تبصره نه ده کړې، خو له دغو بریدونو وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیې کې له طالبانو غوښتي دي چې د هغو اورپکو په ضد جدي اقدامات وکړي چې له افغان خاورې څخه په پاکستان بریدونه کوي. طالبان دا خبره نه مني چې ګڼي دوی دې د پاکستان ضد عناصرو او یا پاکستاني طالبانو ته دې پناه ورکړي وي. بلخوا بیا دوهم خبر دا دی چې د طالبانو لومړي وزیر د پاکستان نوي لومړي وزیر شهباز شریف ته یو لیک استولی دی او هغه کې یې ډېر څه لیکلي دي. حسن اخوند پاکستان ته لیږل شوي لیک کې شهباز شریف ته ډاډ ورکړی او د دواړو هیوادونو د ښو اړیکو خبره ورته کړې ده. ملا حسن شهباز شریف ته د مبارکۍ تر څنګ ویلي دي چې دواړه ورونه هیوادونه بخي او پراخې اړیکې ولري. د پاکستان د نوي حکومت په اعلان سره لومړی ټکی افغانستان ته ورکړ. پاکستان پر افغان خاوره بمبار وکړ او د زیاتو ملکیانو په وژل کېدو یې سینه یخه کړه. که څه هم د پاکستان دې کار ته په نړیواله کچه غبرګونونه ښودل شوي، خو د طالبانو په غبرګون پر دې ډلې انتقادونه راپورته کړل او داسې نظریه وړاندې شوه چې ګواکې طالبان اوس هم د پاکستان تر مستقیمې اغیز لاندې دي او نشي کولای چې سر پورته کړي. په همدې حال کې پاکستان په دې هم تورن دی چې د افغانستان په کورنیو چارو کې پوره لاسوهنه کوي او په دې برخه کې یې بیا هم طالبان پړه بللې. وروستیو نامنیو ته په اشاره د نظر خاوندان طالبانو ته مشوره ورکوي چې له پاکستان څخه لاس واخلي او د دوی په نظام کې داخلي شریکي هغه څیرې چې ښه مثال یې د دوی د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي دی باید له خپلو صفونو وباسي او پر ځای افغان محوره طالبان په دندو وګوماري چې دا به یې د طالب د بیرته حیات یوه بله موقع وي او که داسې ونه کړي نو شونې نه ده چې دا بیړۍ دې تر منزله ورسیږي. ډیره مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیدله. د لا ډیرو ویډیوګانو لپاره مو چینل درسره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو د خدای په امان. الله مو منشه.